خیر دی زکا هر سو یما پریشانو، خیر دی زو کا هر سو یما پریشانو، اشنا ستالبا خیر غواړم هر زمانو، اشنا ستالبا خیر غواړم هر زمانو، زما حس په نصیب کې خوښه نشتا، زما حس په نصیب کې خوشی نشتا، تا دی خدای نکړی اشنا زما پشانو، تا دی خدای نکړی اشنا زما پشانو، خوب خندا خو په بیغما زړونو کیږي، خواب خندا خو په بیغما زړونو کیږي، په غم مشا کملنګ وی کا سلطان، سبحان الله. عنوان دا د دغه ربایي دوغا، په غم مشا کملنګ وی کا سلطان، ستا په عشق تنهایی می لوی مقام دی، سبحان الله، ستا په عشق تنهایی می لوی مقام دی، دی مقام نا دی مقام تا نرسیگی بدشاہانو، دی مقام تا نرسیگی سلطانانو، خوب خندا دا عاشقانو مخالف تی، خوب خندا دا عاشقانو مخالف تی، مخالف با پچا سو اکڑی اخسانو، دا خو عرص دی اللہ دی لوریا دی، مجیزی دی اللہ دی لوریا دی، فریضی دے اللہ دے لوریا دی، مرتبے دے اللہ دے لوریا دی، دا دے ملانگون شاہی دے، دا دے بدشاہون شاہی نہ دائی، دے زڑا سکون کا غوڑے بدشاہی غوڑے بیا پا دین کشے دو، چے کلا دے تقویٰ بروبارا شی بیا کرسا مجذوب چسے کلا باز بیا دے وہ گٹلا، او میش خو ماشاء اللہ دے آدے لیلہ مجدون خبر آدو، مخالف با پچاس سو اکڑی احسان، پا یمین باندے چے زم پا یسار لاڑشم، استغفر اللہ، پا یمین باندے چے زم پا یسار لاڑشم، کور کے ناستیم ستا لغما سرگردانا، کور کے ناستیم ستا لغما سرگردانا، لرے لرے منزلونا رانزدیشی، لرے لرے منزلونا رانزدیشی، پخندا میں خوالا راشی چی جانانا، پخندا میں خوالا راشی چی جانانا، لرے لرے غم واڑا رانزدیشی، لرے لرے غم واڑا رانزدیشی، چینیز دے خوا کے وینم رقیبانا، چینیز دے خوا کے وینم رقیبانا، ز دستا پسر رقیب سرا احسان کرم، ز دستا پسر رقیب سرا احسان کرم، گنی سوک کوی دخمن سرا احسان، گنی سوک کوی دخمن سرا پہچان، خیالی نور کا ہر سگرانشی وقت تیرے گی، خیالی نور کا ہر سگرانشی وقت کو تاشی، خدائی دے نکڑی دیدانونا چاہتا گرانو، خدائی دے نکڑی دیدانونا چاہتا گران، آمین سم آمین رب العالمین.